دنیا هم زه پاکستانی یم، الله پاور را کړی دی، دا غرق خلک دي، د دوی سره موږ ځان نه سموو انشاءالله. والله چې سافټویر به لا ډرفټ کوي انشاءالله، په انسانیت کې په آیین او په قانون کې دننه لاله لکه د مار. اوس ته وایه وای ابسلوټلی نه چرته دی پاکستان کې دی، هغه خو پناه ورکړله خدای ظالمه، تر سره خبرې که نه سي پالتو ډزې هغه مې ورکړله پناه د څو دپاره یوز یو ځي دا خو جاهل دی کنه، زما ملک ته جګړې له نه دی راغلی. اے زما د عمران خان پاور پرې دوا، زما د شامی متخوری قریشی، زما د وزیر خارجه دونه پاور دی چې په فلسطین باندې جنگ د دنیا یو مسلمان ملک لاول. خو مې مسلمانان ته خواسته د لایف شیر کې مړه، چې لکه دونه مونږ ټیم خرابو چې مخې ته د لایف شیر شي، شیر کې د لایف د لایف شیر کې یاره، د لایف شیر کې یاره. زمنګا په دنیا کې مونږ یینو چې په مخته زمکه باندې مسلمان ملکونه سونه زیات دی، او زمنګ د ملکونو نه خم دی، او زمنګ د ملکونو نه عوام مضبوط دی، او ډیر سہولیات پکې دی. په فلسطین باندې سونه مشکلاتو کم ملک آواز اوچت کړی دی. زما وزیر خارجه شامی متقریشی تللی دی، او په اقوام متحده کې د اسرائیل د وزیر خارجه او سفیر ته وایي چې زما نور صبر ختم دی، بس په چیلنج باندې چې ختم دی د فلسطین په کې نور سیده شه، په سبا لارز سیده کیږي لاله. دا زما د ملک پاور دی، دا زما د ملک د یو وزیر خارجه پاور دی. عمران خان پرې دوا، آرمی پرې دوا، عیسای پرې دوا، لاله کولا او تڼۍ ګرځئ، د دوی سرونه خراب دي، د دوی دماغ کار نه کوي. دیر ملکه دا راته زه خه په عقل او په اصلیت کې ویم، او زما او لکه زما سره چې کوم سړی مخالفت کوي، دا هغه د ملک وزیر اعظم په خپل ملک کې نشي ور دی تختي لاله. ته ګوره دا کنځلې کار نه دی. دوو کسانو ته ولیکل وایي ډیوټ وشو، مننه وروره، دې سره ډیوټ وکړئ ولاړ دی، ریپلیس بیټ به کېږي انشاءالله فیسبوک کې. وکیل لاله راغی، وکیل لاله راغی، وکیل لاله سلامونه. او ټول د لایف شیر کې څومره کسان چې بره ناست دلته موضوع شروع ده. ماشاءالله ډیر ملک ډیر ښکلی باس راوړل دی، او ډیرې ښکلې خبرې کوي. مهرباني وکړئ، صرف پاکستانیان نمک حرام نه، صرف پاکستانیان چې ماته څومره کسان نه، 70 کسان دي. افغانان مسلمانانی، مسلمان افغانې، ماته توهین نه کوي، زما جنډې ته توهین نه کوي، زما عیسائی ته غلط نظر نه لري، زما عوام ته غلط نظر نه لري. زما ورور دی، مسلمان د مسلمان ورور دی. خلاله که یو سړی وایي چې زه ستا ملک د کنځلې کوم، نو زه ورته یم چې زه ستا پلار یم، نو د سپي په شان دې غاپه، نو ته زما څه کې. سلامونه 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 سلامونه. وعلیکم السلام. څه صاحب خیر سلی دي؟ خیر ده، خیر ده، الحمدلله. خپل نو وای وروره، خیر ده. څه ټاپې ټم راخېستی؟ ټاپیک څه ده؟ ولا بچا نه ټاپې، خو انسانیت ته بل خبره دار چې دغه دی و چې پاکستان ته امریکایان درل مخ پناه ورکم، خو چې د افغانستان نه داخله کوزي، د غنده خله کوزي، او د صفه خلکو حکومت ته کړه شي، مونږ په ستريقا باندې وباسو، مونږ ولا پناه ورکړل. که ټول تم نه دي پوره چیر دی، ته سپیشل کانه یا چیکن د پر نه غریب کمه کانه چې غریب لري، هغه د امریکای پوجي پوری. او ته صحیح ټاپې کوم راخسته، خو امریکایان خو چې دې زره غو زمون پاکستان ته دي چې اوس ته خبره چې دې له رایش دې له ورکړی د هغو رایش اختیار امریکایانو له ورکړی د هغه سره پاکستان پوج پولیس هېڅ کار نه شي لرلی. پروف د څه شته؟ او زه پرون ته نه رالم، زه پرون ته اسلام آباد نه رالم، ما وکتل. ها ته ورغلی وې درنه هغوی خواله؟ زه ورغلی نه وم، خو زه هغه په هغه ځای کې وم، موقع باندې وم. ګوره لاله، دې شعرې ما ته وګوره، دا ګوره دا د مسلمانۍ طریقه نه ده. ښه ګوره، الله پاک یې، الله پاک یې چې څه ځان له خوخه یا به بلم خوخه نو مو خو په پاپا افغانستان موږ خپل خبر اوره، خبر اوره، خبر اوره، خبر اوره، زمایو خبر اوره، زمایو خبر اوره، زمایو خبر اوره، مې یو خبر نه زر خبرې دی اوره، مزر خبرې او مې اوري لا ول اوره. زر ته دا خبره کومه، زما واز واوره د څنګه خې برابرې د کومې پارټۍ سره تعلق ساتي، صحیح سن نظریه دي صدا دا غې نه پاسو. زه د کوارټ یم او د منظور پښتون پارټۍ سره تعلق ساتم. ها او ها اوس ته څنګه خبره کې چې څنګه امریکا څنګه چلے وکړو، څنګه څنګه چل کوي لکه صحیح صاحب خبر اوره، زما خبر اوره، خبره دې زاورم زما ته بل کته خبره دې کول کنه. زه نو سوال کوم تاوي، زه لکه تاوي زه دا خبره کوم چې راغلی، نو زه ستانه سوال کوم لکه څنګه راغلی، په کوم ځای کې ناشتي سونته نه دي، او په څه طریقه زندگی تیرې لکه ته د ماحول نه خبرې. زه ته اوس وایه چې مونږ یو زه ماحول نه خبرې، ماغزه کې بقاعده هوټل ولا ور کړی دا، هغه کې شراب نشه ټمې ډانسونه څه پرمانه دي، ماغه کې د پاکستان پولیس فوجي د نن اورتلم نشي، بالکل په خوا کې تیرې دیم نشي، هر څه واکې امر کړی الله دا ماغزه ور کړی. ها ستاسو څه پروف څه ثبوت شته؟
ما سره زبتا ته اوس اوس د لایب کټ کې زبتا ته ثبوت ولېګا لایب کټ نه کوم زبتا ته زو ویډیو واستو زبتا ته ویډیو واستو زبتا ته ویډیو واستو موبایل شته زبتا ته ویډیو واستو زبتا ته ویډیو واستو فضل فضل خبرې ما کوي دا ډاکټر پوزي چې وستاسو دې منځو زما یو خبره وسواره اے پټل کې بسنه اے پټل کې بسنه اے تاسو مرتدی شې او پټل ته بسنه اے ځوان مړو نه وکي پټل بسنه اے پټل بسنه اے ته زما یو خبره وره مسلمان خو یې کنه مو تاسو ټول الحمدلله مسلمان یې نه عزت ته مسلمان وینه منافق یې ته خو مسلمان یې کنه ته خو مسلمان یې کنه مسلمان مسلمان زیم یا نه هم خو ته منافق یې عزت ته منافق ویم په کوم ځای کې زه منافق یم خبر را زه منافق یم ته مسلمان یې کنه ته خو مسلمان یې کنه دي سم خلق وزوا ته خو مسلمان یې کنه ته خو مسلمان یې کنه زه مسلمان یا یم یا نه هم صحیح خلق وزوا الله پاک سی ای خزما خصای خبر ته کو مرزای والا جنکی الله پاک سی ای خبر خور کن الله پاک سی ای الله پاک سی ای خبر له وګ نه نشو کنه ام دا تاسو کا دی زره ته یم صبر وک یوم صبر ای چې موږ انسانیت راغلی یو انسانیت راغلی به په انسانیت څه شه دی منظور پښتون څه معنی لري څه شه دی منظور پښتون څه شه دی منظور پښتون ته مناسه کنه په ټاپک باندې خبره کوي منظور پښتون څه شه دی نظریه دی غلط را زما د مخ خلاف خبره نه کوي تا چې مان کوم ته پوسو کنه خو هغه په بیا یې چې منظور پوسو کوم منافق دروغ دی وي خزه منافق کوم ته مسلمان کنه ته مسلمان کنه مسلمان يم زما ملک مسلمان دی او زما خبره وره زما خبره وره زما خبره وره ورا لك مخ دي ویل علي دا پربند چې ستا پدی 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 مې مال خبره لکه واغ نه نشاره ده خو انسانات نه شو ده خو انسانات نه شو ولا ده تنيني دا خو انسانات نشو کنه تاسو مخکې ته په خبرو کې چې موږ انسانات راغلي دا خپل مل خلاف وایې ته انسان نه خبره زما خبره اوره زما خبره دا خپل جندې خلاف خبره کنه مخ حرام زما خبره اوره کنه الله پاک سي اي الله پاک سي اي الله پاک يا چې ځان نه خوخه سب د مسلمانۍ خبره ونه کې منافق ا د منافق او ته مسلمان بالکل یې نه چې امریکایان دي چې پنجاب ولا ځای ور کړی دا رندې دي او ته شرابونه دي او ته کډاګانی دي او ته ډمی دي تا چې د افغانستان لپاره تا چې د افغانستان لپاره جهاد ته مې نه يم زموار امدا ګوره خبر اوره امدا دا انسانيت ته دا مسلمانانه ته زما ته پریل کې مخامخ راشه د خربچیا تخت تخت ته خبره ته وګ نه دي ته ما ته پریږه کې راځه ما د مل خلاف راځي د سپی بچیا د سپی د ټیټه وای الله پاک سوې الله پاک دا وای وای قتل یام چې کمره دا په دی باندې دا کارام کار دی او تاسو ساسو منظور پښتون چې کمره هغه لاړ وسې په پاکستان خلاف راځي په خزه ولا سوري گئی کم سره د پاکستان د جنډي د ایسای د پوج خلاف خزه ته علي چې کم سره د پاکستان د اینو د قانون خلاف راځي په خزه ولا سوري گئی حرام بچیا ستا مور په پاکستان کې را ستا پلار په پاکستان کې را ته زما کوم علیکم چې جوړوي برابر وي نو باندې نو تاسو موږ دومره سوالونه کوي ځار شمه قربان شم لاله قرباني وای سړی بچی د یو نیم سل کسان یو نیم سل کسان ناس یو در دي سړی راو ته تا غړ کرډر بده ته زیاده د لاس راغل دي خلک معنا نه ورو سره څومره کسان هم واتین کوي صحیح شولا او د بیر ملک ګور از افغانی تم توهین نه لرم ما ته افغانم د ورور نگران د مسلمان يم یو مسلمان د بل ورور دی لاله خو زبر چامل نه ورانم دا غداران دي کونیان دي د دیو د ما د پالټی جنکی وای میرا جسم میرا مرضی د میرا جسم میری مرضی والا دا مان دا چې دی خزی کپڑے وخت کی دار چا سلاړه دی بزان سو کو اچو سو کی میړه کو سو کی یار کو د چا سلاړه ستاب به کار نه هغه د دیو د پالټی دی ډاکټر پوزیر دیو پالټی سپورټ کوي هغه وای وای لار چې اندوان شي وای په انډیا کې افغانانو جنکو ته وای مړونه وکي د بود عبادت شروع کوي بود پرستی شي مرتدی شي دا هغه پالټی نظریه والا د لگان خلق دی شل کاله په افغانستان کې جګړه و منظور پښتون په کم ځای کې و علي وزیر موسین داوړ په کم ځای کې و دا کم اصل خلک کم ځای و زما په پاکستان کې 15 کاله بدمنی و خلک په کمپونو کې ناستو کړي پکړو تر پدرو دا د لگان کم ځای و نن زما په پاکستان کې امن ده نن الحمدلله په افغانستان کې امن ده نن زما د مسلمان رور عزت برابر ده په حیا عزت کې زندگی تیرو چې کم نه برابر الله دی برابر کی دا د بی غیرت ځامن راغلی دا فوج د شتګردې دا عدالت د شتګردې دا پارټي د شتګردې دا ملک زما د سیده تر اوسه پوری دی وسه پیدا وکړه
داخله چې دا کومه خبره کوي سونه وخت یې شو دیو څه پیدا وکړه دیو دې مونږ تر دې خبرو پیدا وکړي دا خو اخر د ټیز نه پیدا دی لالا د پاکستان په پجنډه باندې لالا خپل پلار نه والله چې دا سر کټ کوم چې خلاف راځي پلار نه منم د دې جنډې خلاف څوک پلار نه منم او ها السلام علیکم السلام علیکم دا ستاسو پروګرام دی خبر اورا اوکی لگ داوال کا خبر اورا اول السلام علیکم بوت کا یک شک وعلیکم السلام وعلیکم السلام ولا وبنه چې وسخات مې قسم دی هر سمیره تر اوړه تا چې کم داو کړم بس تا جس پیته سلام د انسان مخت الله د نور دی زما اورا خبره د افغانین نه د منظور پښتون نه د خبره د انسانیت ته کزه یو افغانه راوالم زبو وس په خطر طریقه پیش کیګم زه یو انسان نه والم زه په خپل لایف چلوم فیسبوک لایف چلوم فیسبوک پیجونه چلوم کاغه ما ډیر نظر هم خراب لري خو چا زما سره مخامخ شي زه وس په احترام میلاویګم نه دی احترام خبره خبره قربان دلیل الایو نو مونږ دا په غوړه کوي چې په اسلام آباد کې زما د بریتونو لاندې ناستې سوال یې کړی دی مینه زارې کړې موقع ځای ورکړی دی ما خو ته سوال نه دی کړی سوال یې کولو خالد دا خو نه دوه پنځه چې راغلي دي چې